دا چې خلک ورپسې دي کلیواله دا د دې دور فتنی دي کلیواله دا چې لارو کې پرتی دي کلیواله د یو لاسې د بل خپې دي کلیواله دا چې لارو کې پرتی دي کلیواله د یو لاسې د بل خپې دي کلیواله او مړه پوه یم یاري را سره نه کړې دا بانې پسې بانې دي خبر چې کومن یریګم په وګو می فرشتي دي کلیواله او هر یو کور پکې د قبر په مثال له اوس کلیه دی دی کلیواله هر یو کور پکې د قبر په مثال له اوس کلیه دی دی کلیواله او دا چې من دا چې مونږ په ګندرو کې اوسي وا پوری بنگلی دی من دا چې مونږ په ګندرو کې اوسي وا پوری بنگلی دی کلیواله او د بلاو لس خبرې را په سر دی دی سره کوم درنی دی ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه دانش صاحب او چې بالکل قتل